د ننني غونډې صدر صاحب، د پښتنو قامي شاعر رحمت شاه سایل صاحب لوزو دا هغه په دې شعرونو مایک ته د راتلو بلنه ورکوم. خو تاسو ټولو ته بخواست کوم چې زه کله په هغې کې پښتون یم او پښتون یم وایم، تاسو ټول به را سره وایئ چې پښتون یم او پښتون یم. څوک دې چاته نه وایي، څوک دې چاته نه وایي، ما ټوله دنیا پیژني. څوک دې چاته نه وایي، ما ټوله دنیا پیژني. زه خپله عنوان خپله مضمون یم، پښتون یم، پښتون یم. او سپک نظرې هم سترګې درنې کې چې را وګوري، سپک نظرې هم سترګې درنې کې چې را وګوري، زه خدای زیږولې داسې درون یم، پښتون یم، پښتون یم. مونږ سندرې نه وایو محبوبې د پردو سترګو، مونږ سندرې نه وایو محبوبې د پردو سترګو، زه د پښتنو سترګو مجنون یم، پښتون یم، پښتون یم. په دې شعرونو باندې د پښتنو قامي شاعر د خوشحال خان د پټکیول، د احمد شاه د تورې شړنګ، د ملالۍ ټپا، د باچا خان د امن او د ورورولۍ د سیاست وارث، او د پښتنو پیغلو زلمیانو د اوچ شونډو ترجمان رحمت شاه سایل صاحب له بلنه ورکوم چې راشي. تاسو ته خپله وینا وکړم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.